ګورنمنت پرایمری سکول امبلا بالا د نور کله بشان سخ کال هم د سکول د غریبانو یتیمانو بیوسه او بیکس ماشومان د فاره د مفت یونیفارم تابع کړی و. په دې سلسله کې د یو تقریب تابع شوی و چې مشر میلمه یې اس ډی ای او مندن سید محمود و. په تقریب کې د پی ټی سي کمیټې چیرمین امیر زیب خان، هیډ ټیچر محمد سلا، د سکول سټاف او ماشومانو ګډون کړی و. په تقریب کې د سکول ماشومانو حمد نات، ملي نغمې او د یتیمانو په کفالت اردو انګلیش تقاریر پیش کړل. مجھے آج جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے یتیم کی کفالت. په تقریب کې راغلي میلمنو د سکول په یو سل شپږ ماشومانو کې د سکول یونیفارم، بوټان، سویټر او څادرې تقسیم کړې. تقریب ته د هتاب په وخت د سکول هیډ ټیچر محمد سلا وویل چې موږ په سکول کې د مالدار او غریب ترمنځ د فرق ختمولو دپاره دا سلسله په کال 2014 کې شروع کړې او هر کال په یتیمانو او غریبانو ماشومانو کې د خپل ډونرز په مدد وینټر پیکیج تقسیموو. محمد سلا وویل چې زموږ مقصد دا دی چې د یونیفارم د وجې سو غریب ماشوم د تعلیم نه محرومه پاتې نشي. دا پروګرام مونږه د 2015 نه مسلسل چې دی الحمدلله جی پی ایس امبیلا بالا بونیر کې مناوو او دا پاغه وخت کې په ټول ډیسټریکټ کې نه بلکې صوبه کې چرته چا داسې پروګرام د یتیمانو د غرباو د امداد نه مناو کړی. هر کال مونږه چې دی د 100 نه 140 128 سکال 104 دا یتیمان او غرباو دپاره مونږ په دې کې پیکیج ورکو. په دغه پیکیج کې چې دی د جمی بوټان ورسره چې دی نو جرسی ورسره چې دی کپړې دغه شانتې د ماشومانو جنکو دپاره ګرم څادر. یعنی مقصد زمونږ د دا دی چې په معاشره کې د یتیم او د غریب شعور را پیدا کو او ورسره ورسره خلکو کې دا احساس پیدا کو چې تاسو خپل مالیه مال چې څوره دی د هغې نه زکاتې د هغې نه صدقې هغه دې یتیمانو ماشومانو ته ایجوکیشن ته راوباسئ. ځکه چې یو ماشوم ښه تربیتو شو او هغه ښه تعلیم وکړو دا به د معاشرې یو مقرمت شهري او بهترین په معاشره کې به خپل ښه کردار ادا کړي. نو لحاظه زه ټول خپل ملک ته، صوبې ته، ضلع ته دا یو درخواست کوم، دا پیغام ورکوم چې دا جمع دی. په دې جمع کې ټوټل په خپلو سکولونو کې د داسې ماشومانو دغه وکړي، چناو وکړي او هغوی ته دا فیکیج ورکړي چې د هغې په وجه باندې دا سرځي په هغې باندې ښه تیروځي او ورسره ورسره د هغوی تعلیمي سلسله کې رکاوټ جوړ نه شي او هغوی ښه تعلیم حاصل کړي. ډېره مننه، شکریہ. تقریب ته د هتاب په وخت اس ډی ای او مندن سید محمود وویل چې دا څنګه ځانګړي پروګرامونو په وجه جی پی ایس امبیلا بالا په ټول مندن کې بالا دی. هغوی زیاته کړه چې تحصیل مندن او بونیر ټول سکولونو له دا څنګه پروګرامونه کول پکار دي چې په معاشره کې د غریب او مالدار فرق ختم شي او د غریب بچي هم سبق ووایي. هغوی وویل چې جی پی ایس امبیلا بالا نه صرف په تعلیمي میدان کې مخکې دي بلکې په هم نصابي سرګرمو کې هم ثانی نشته. د سکول کې دا پروګرام د 13 شپږو کالو نه دا جاری او ساری دی او یتیمانان سوره چې دي تقریبا 130 پورې یتیمانان دی. هغوی ته دی هر کال دا پیکیج ورکوي. څه د نیکای کار دی چې زما په خیال د دې نه غوره کار د مسلمان لپاره بل نشته. دا یو بهترین کار دی چې یتیم یسیر چې دا هغه څوک نه وي او هغه له موږ پیزار ورکو، هغه له موږ کپړې ورکو، هغه له موږ جرسی ورکو، هغه له موږ کتابونه او بیگ ورکو. نو زما په خیال دا د ټولو نه اوچت عبادت دی او دغه ډونرونه د غیم زه شکریا ادا کوم که هغه بار ملکونو کې دي، که هغه دلته پاکستان کې دي، که زموږ چمله کې دي او نورو سکولونو ته دا میسج ورکوم چې څنګه محمد صلاح صاحب یو انیشیټیو اغستلی، یو سټیپ اغستلی او 2000 غالباً 16 نه لګبګ او تر اوسه پورې هغه مخې ته روان دی. نو ان شاء الله دا داسې کار دی چې په دې کې پہل پکار دی، دې کې سٹارټ اغست پکار دی او الله یې بیا چلی. تقریب ته د هتاب په وخت د پی ټی سي کمیټې چیرمین امیر زیب خان وویل چې د سکول هیډ ټیچر او سټاف د داسې رنګه کاوشونو په وجه په سکول کې تعداد ورځ په ورځ سیوا کیږي او خلک د داخلو دپاره سفارشونه کوي. هغوی وویل چې ماته فخر دی چې زه د دې سکول حصه یم. په تقریب کې په نوماهي امتحان کې اول، دویم او دریم پوزیشن اغستونکو کې هم ټرافی او شیلډونه تقسیم شو. په دې سکول کې چې دا کوم پروګرامونه کیږي تقریبا دا 2016 نه کیږي او په هر سا هر سالانه دا پروګرام دغه د یتیمانو لپاره ارینج کیو. په دې سکول کې
زب بدیم چې د مندن نفر حسین فخر د خدا د بنیر د پاره یو اعزاز دی چې دې سکول کم پروګرامونه کړی نه غو نمونه په دې علاقه کې جوړ شوی دا که 2016 دی شروع کړی دا هر سال دی تقریبا په دې 22 کې دی 140 اله ماشومان له یونیفارم او شوز او بسته دا ور کړی کم یتیمان او غریبان ماشومان چې دی داسې دا غینه په 2021 کې تقریبا 128 سو داسې مسلسل خو تقریبا 100 ایورج 120 دغه کسان دی راځیو دا یتیمان او ماشومان له دای سکول د دې د تنظیمیا محمد صلاح صاحب ور دی آل ټیچر سمر چې دی هغه د دې په تاون باندې وسره د کلی خلک او د بارن سمر مرګری تاون کوي نو دی هغه په د یتیمان او غریبانو ته خپل د غرسیو دی احساس دی وړو تنور کې دی کې دا غریب دی کمزور دی بالکل په یو انداز سره ماشومان په دې سکول کې سبق وي زه ته د سکول د تنظیمي او هرماستر صاحب د تنظیمي د دې ممنون او مشکور یم او دې ته مبارکباد ورکوم دې دا کم دغه چې کې نه دا د اخرت ته فارم یو ګټه ده دنیا د فارم یو مثال دی ځکه چې پرځ کې مونږ ورون ته د سکول د پاره خلک کوواله دینم ته لیکل ټول دار چا د فرنس دا چې زمو ماشوم په بالا کې داخل شي دا ولې دې کردار ته خلک ګوري دې کارګرګای ته خلک ګوري دغه چې کو استادان نور شړند دا کوشش کی چې مدد کې ډیوټي کوله دا دې د فارم دی او عزت خبره ده نو زه دې ته مبارکباد ورکوم او ان شاء الله دا سلسله به مسلسل د دې چې کوم کاوش تنده به چلیږي او دا به د علاقې لپاره او د کلي لپاره خوشن د خیر خبرې پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد